ټول شي وی چې دوی په خا یو بل سره ډېری جګړې کړې ډېری خلک یو بل سره وژلې دي د داسې خلکو یو ځکه دل په دې جبهه کې څه فکر کوي د افغانستان آینده لپاره به دوی د ملي وحدت لپاره کار وکولی شي ځکه دوی هم په خپل مابین کې سره یو بل سره نظر موافق نه دی ځکه ځینې یو ګوند خلک دي ځینې د بل ګوند خلک دي د تاسو په فکر دغه جبهه به څومره د ملي یووالي لپاره کار وکولی شي دا خو مناسب بده ای چې دغه سوالونه د جبهې د اعضاو یا د مشرتابه څخه شوی وای خو بیا هم ځکه چې تاسو سوال مطرح کړل په افغانستان کې داسې یو حالت پیدا شو پس له د بند موافقتنامې سره سم چې افغانستان ټول خلکو ته دا زمینه مساعد شو چې جګړه له جګړې نه راس واخلي او یو بل سره لاس ورکړي او د افغانستان د بیا رغونې دپاره او د افغانستان د سیاسي نظام د بنسټ ایښودلې دپاره او د افغانستان د سولې او امن دپاره سره یو شي د سیاسي ګوندونو تر چوکات یا د جبهې تر چوکات یا د سیاسي فعالیتونو له لارې څخه په دې کې یو بل لاره هم وو هغه دا وو چې خلک یو بل نه انتخاب واخلي انتقامونه واخلي چې زه فکر نه کوم چې دا د افغانستان د منافعو دپاره سمه خبره وي او د افغانستان خلک هغه لومړنۍ لار چې یو بل سره لا ټولېدل او د افغان په ګډه سره د افغانستان د جوړېدلو دپاره کوشش کول هغه لار افغانستان د افغانستان خلک هغه لار تایید وکړل او هغه لار ته روان شو خب بیا هم ځینې ګروپونه لکه د طالبان ځینې ګروپونو پاتې شو له دې پروسې نه بهر او دوی جګړې ته دوام ورکړل او حکمتیار هم همدا کار وکړ پزرها و کسو د طالبان پخوانی طالبان د سولې د رامنځته کېدلو سره سم هغوی خپل وسلې پریښود او په دننه په افغانستان کې د نورو خلکو سره یو ځای د جامعې او د افغانستان د خلکو تر غوښتنې لاندې هغوی سوله ییز ژوند ته ادامه ورکړل خو ځینې بیا بهر د افغانستان نه بهر د جګړې پلانونه جوړول او نتیجه یې دا وو چې دا دي چې په افغانستان کې دننه اوس متاسفانه جګړې را روان دي دا چې خلک چې د بېلابېلو موقعیتونو څخه راغلي دي او پخوا دوی بېل موقفونه درلود او دننه په افغانستان کې په نور په بېلابېلو تنظیمونو یا ګوندونو کې تنظیم وو دا یو واقعیت د افغانستان دی خو اوس څه شی په کار دی افغانستان ته او د افغانستان خلک څه غواړي د افغانستان خلک سوله غواړي او د اساسي قانون تطبیقول غواړي او د افغانستان بیا رغونې غواړي سولې نه یوازې د افغانستان د خلکو ترمنځ بلکې د افغانستان او د افغانستان د ګاونډي هېوادونو ترمنځ او د افغانستان او د بین المللي جامعې سره د همکاري ادامه غواړي خلک د افغانستان په دغسې حالت کې دا هم باید چې یو طبیعي حالت وګڼل شي چې خلک له بېلابېلو ساحاتو له ژوند څخه لا ټولېږي او یو مرام ته چې هغه د افغانستان ملي مرام دي سره یو ځای کېږي او خپل فعالیت کوي یا د دولت د ملاتړ د افغانستان د حکومت او دولت سره د ملاتړ په اساس یا د یو قانوني اپوزیشن په شکل ډاکټر صاحب په افغانستان کې تاسو د بیا رغونه خبره وکړله اداري فساد مخ په زیاتېدو دی په هر ځای کې چې وګوري عام خلک له دولت نه دا سر ټکی چې اداري فساد زیات شوی دی او خلک دا ستونزه کوي دولت تر اوسه پورې ولې ونه توانېد چې د دې مخنیوی وکړي او ولې پکې ناکام راغی تاسو فکر څه دی چې د دې مخنیوی څنګه کېدی شي اداري فساد ډېر شوی دی او د خلک یو اهم شکایت همدا اوس همدا دی
داسې یو حالت څلور کال مخکې نه و او دا شایي چې بیل علتونه پکې وي خو افغانستان دولت ته پکار دی چې دلته په دغه هکله ډېر جدي اقدامونه او اساسي اقدامونه او جامع پروګرامونه طرح کړي تر څو چې د افغانستان د خلکو د سوالونو ځواب پیدا شي. ډاکټر صاحب یو بله پوښتنه چې د افغانستان پارلمان پریکړه وکړه د دوه وزیرانو څخه د اعتماد رایه واخیسته خو جمهور رئیس په دې ټینګ ولاړ دی چې دغه د پاتې شي دې فیصلې د پارلمان او د جمهور رئیس دې ټینګوالي ته تاسو په کوم نظر ګورئ؟ پکار خدا دی چې د افغانستان د ټولو قواوو ترمنځ د افغانستان د ملي منافعو پر اساس باندې داسې یو تفاهم وي چې د افغانستان د اساسي قانون مواد هغه هم مراعات شي او د حکومت کاروبار ته هم کوم خند را پیش نشي. خو په دغې خاصه ډول په دغه هکله یو څه مشکلات و چې فکر امیدواري د افغانستان د خلکو دا دي چې دته یو پایان کار د نقطه پیدا شي او د ختم نقطه پیدا شي. داسې کیدای نه شي چې د افغانستان پارلمان یو نظر ولري او حکومت په خپل نظر تنگار وکړي او همداسې دا کار دوام وکړي. دا د افغانستان د نامه دپاره او د افغانستان د خلکو په توقعاتو دپاره مفید نه دي. ډاکټر صاحب ستاسو په رابطه په دې څو مطبوعاتو کې دا خبره ډېره زیاته راڅرګنده شوله چې د افغانستان ولسمشر حامد کرزي تاسو ته د کوم وزارت وړاندیز کړی؟ ډاکټر صاحب دا کوم وزارت دی او تاسو تر اوسه پورې دا وړاندیز قبول کړی؟ زه د افغانستان د مشر د رئیس جمهور د منتخب رئیس جمهور سره ګورم او موږ خپل مشورې لرو. خو دا مشورې هغه اساسي قصه د افغانستان حالات دي نه زما خپل شخصي حالت. خب هر وخت چې زه رئیس صاحب سره ګورم رئیس جمهور سره ګورم او خبرې کوو یو بل سره هغه د افغانستان د حالاتو په هکله یي نه زما د شخصي حالت په هکله. ډاکټر صاحب تاسو د افغانستان په ازادېدو کې شکله د طالبانو سره د جنګ مقاومتو ډېر مهم رول ترسره کړ. بیا د افغانستان کې ډېر وخت خارجه وزیر پاتې شوې. د راتلونکي دفاع پلان هم څه دی د ځان په رابطه؟ لکه چې ما هغه وخت چې حکومت تصمیم ونیول او حکومت کې تغییرات پیدا شو خپل مطبوعاتي مرکه کې ما وویل چې په هر حالت کې چې یوم دننه په حکومت یا بهر د حکومت زما تصمیم دادی چې د افغانستان د خلکو دپاره هغه څه چې زما د توان په توان کې له خدمت نه اجتناب ونکړم. اوس هم چې په حکومت کې نه یم د مسعود بنیاد یا بنیاد مسعود شهید یا مسعود فاوندیشن کې از مسئولیت لرم او امیدواری می داده چې انشاءالله له دغه لارې څخه وتوانیږم چې افغانستان خلکو ته هغه ارمانونه چې د شهید مسعود و چې غوښتل چې یو ورځ په افغانستان کې سوله راشي او افغانستان خلکو ته خدمت وشي د افغانستان د بیا رغونې په ساحاتو کې د اجتماعي ساحاتو کې په بیلو ساحاتو کې یو خدمت وشي زه اوسنی تصمیم دادی چې په دغه چوکات کې خپل کوششونه متمرکز کړو. ډاکټر صاحب تاسو د افغانستان خارجه چارو کې ډېر وخت پاتې شوي او ډېر تجربه به ولرئ په د خارجه وزارت کې ځکه چې ډېر وخت هم کار کړی دی. د افغانستان خارجه پالیسي څنګه ده او هغه کسان چې په بهرنیو ملکونو کې ډیپلوماتان دي سفیران مقرر شوي دي وایي ویل کېږي چې د خپل وخت نه هم ډېر وخت پاتې شوی، آیا د دوی کڼلاره څنګه ده؟ دوی څومره وخت کولی شي په یو بهرني ملک کې د سفیر په توګه پاتې شي او تر اوسه پورې دولت ولې موافق نه شو چې هغه سفیران چې اوس هم پاتې دي له ډېره وخته تبدیل کړي او په ځای نور کسان رولیږي؟ تصمیم دا ده او لا تر اوسه هم تصمیم دا ده چې په دغه عقل کې زه د پرنسپ په اساس چې ما سره شته تبصره ونکړم. خو بیا په وخت کې چې وختي برابر شو بیا زه خپل نظرات په دفاع هغه تحولات چې په افغانستان کې راغی دي په دغه ساحه کې بیا زه خپل نظر خلکو ته وړاندې کړم. ډاکټر صاحب څومره د قانون له مخې په وزارت کې خو دا تاسو کار کړی دی، یو سفیر په بهرني ملک کې څومره وخت پاتې کېدی شي او کار کولی شي؟ د سفیرانو په هکله کوم هسې زه فکر نه کوم چې په هیڅ دولت کې یا په هیڅ حکومت کې داسې یو خاص
او ثابت پرنسپ وجود ولري ځکه چې هلته اساسي خبره داده چې هغه سفیر چې مؤثر دي دی دوالو دی وادونو دی روابط دی تامینولو پاکلا او دی بهبود دی پاره مؤثر ثابت شوی کده شي چې هغه درې کاله پنځه کاله یا زیات لده دین هم پاتشی خود دیپلوماتانو پاکلا اگه چه ما پا وزارت کیوم یا فیصله دا ننینی دا داخلی فیصله بود وزارت چه نور دیپلوماتان لسفیر ترلاندی بیا دری کاله به هر که پاتی کیجی بیا دری کاله دنن پا افغانستان کی خدمت ډاکټر صاحب د بیا رغونې باغله پښتنو کو په افغانستان کې کومه د بیا رغونه چې شوي ډېر زیات خلک شکایت کوي چې څنګه کار او څنګه پیسې رځي په هغه طریقه نه دي لګېدلي لکه څنګه چې د خلکو ضرورتونه دي بله هغه اولیه ضرورتونه تر اوسه پورې دولت او نړیوالو په پام کې نه دي ولي نه دي نیولي په دې هکله ستاسو تفصیله څنګه ده؟ هسې هم نه دي چې په افغانستان کې هیڅ کار نه وي شوي په افغانستان کې د بیا رغونې په ساحه کې ډېر کارونه شوي دي خب اصلی مسئله داده چه لدین و روسته باید پروگرامون داسه مطرح شید لکه چه کلی چه مونگ شروع کرد پا موقتی دارک اگه وقتی حکومت نبود اگه وقت مجبور بود چه اگه سه چه ده بحرانی وادون و ده دوست وادون لخوا اگه پروگرامون چه مطرح کیدل اگه ده خپل کار اساس بگنو اگه حالت خوتیر شد اوز پنزه کال کیجی که افغانستان خپل حکومت لری او کاروبار مخکی بیبی پدا حالت که پکار دادی چه د افغانستان دی طول پروگرامونو پا حکل د افغانستان د خلق و نظرات بونی بولشی زفیکر نکرون چه بدا ملی پروگرامونو چی دی خلق